بسم الله الرحمن الرحیم. بیا هم ښه راغلاست. د پایتن کلیکشن یا اریز پای ته ورسېدلې چې څلور ډوله کلیکشنز موږ درلودل په پایتن کې: لیست، ټپل، سیټس او ډکشنریز. نن موږ تاسو د پایتن په اف ایلس سټیټمنټ خبرې کوو. اف ایلس سټیټمنټ موږ ولې کاروو، د څه لپاره یې کاروو. Python support the usual logical condition from mathematics. موږ تاسو خپل پایتن چې دی دغه کوم لاجیکل اپریټرز چې دی یا لاجیکل کنډیشن چې دی د خپل په میتھمیټکس کې موږ تاسو کاروو. ایکوالز دی، ناٹ ایکوالز دی، لیس دین دی یعنی کوچنی، او لیس دین اور ایکوال کوچنی او مساوي، غټ دی او غټ او مساوي دی. This condition can be used in several ways. دغه کنډیشنونه چې دی یا دغه لاجیکل کنډیشن چې دی دا موږ تاسو په څو طریقو سره استعمالولی سو چې موږ دغه ډېر په عام ډول سره موږ په اف سټیټمنټ کې کارولی سو او په لوپو کې کارولی سو. An if statement is written by using the if keyword. کله چې موږ تاسو اف سټیټمنټ کاروو نو موږ تاسو به د اف کیورډ څخه استفاده کوو. او که چیرې موږ تاسو غواړو څو کنډیشنونه یو له بل سره پرتله کړو نو موږ تاسو بیا اف سټیټمنټ کاروو. یا غواړو موږ تاسو د کوډ یوه برخه رن سي د یوه کنډیشن په یا د یو شرط په اساس یوه برخه د کوډ رن سي نو موږ تاسو بیا د اف سټیټمنټ څخه استفاده کوو. مثال غټ حروف پیدا کول، چوپ او تاک عدد پیدا کول. دغه کنډیشنونو لپاره موږ تاسو عموما د اف سټیټمنټ څخه استفاده کوو. مثال دلته دوه وریبلونه ما انیشلایز کړي دي چې a او b ده. a ته 12 او b ته 10. زه یو اف سټیټمنټ اف که چیرې زه اوس لاجیکل کنډیشن کاروم که a غټه سوله b څخه، یعنې که موږ تاسو a غټ سوله b څخه بیا کولن وروسته ایډنټیشن موږ تاسو کاروو پرنټ a. که چیرې a له b څخه غټه سو نو دی موږ ته a پرنټ کوي، او که غټه نه سو بل شرط موږ نه لرو نو هیڅ پرنټ سټیټمنټ موږ نه لرو، ځکه هیڅ پرنټ سټیټمنټ نه لرو ځکه دا شرط صحیح نه سو. موږ د ایلس پارټ نه لرو چې هغه راځي. که چیرې زه د a قیمت 100 کوم نو دی به ماته 100 پرنټ کړي ځکه 100 غټ دی له b څخه، یعنې دغه د a چې سوه دا له b څخه غټه سوله. چې دا و د اف استعمال موږ په کنډیشنونو کې کاروو. پازیټیو او نیګیټیو اعداد موږ تاسو معلوموو، نو دا هم د اف په اساس موږ تاسو معلوموو. که چیرې زه راسم اف a غټه، که a غټه سوله 0 څخه، یعنې که موږ تاسو a غټه سوله 0 څخه نو دلته موږ وایو پرنټ که. نو دغه یو جمله به موږ تاسو ته پرنټ کړي. که چیرې زه دا پروګرام رن کړم که a غټه سوله 0 څخه، که ګورو پازیټیو انټیجر، دا یو پازیټیو انټیجر دی. که چیرې دا زه a کوچنی کړم له 0 څخه یا له 0 سره مساوي کړم دا موږ ته هیڅ پرنټ نه کوي. چې دا و د اف استعمال. هغه وروسته الف څه وخت کاروو. the elif keyword is Python way of seeing if the previous condition were not true then try this condition. الف هغه موږ تاسو کاروو که چیرې موږ تاسو لومړنی کنډیشن غلط سي یا لومړنی شرط صحیح نه سي نو موږ تاسو بیا راځو د الف سټیټمنټ کاروو. که چیرې زه دغه کوډ کاپي کړم یو ځل بیا، یعنې زموږ دوهم سټیټمنټ موږ ته کاروي. که چیرې زموږ تاسو a غټه سوه له b څخه نو a پرنټ که الف. که چیرې که b غټه سوه له a څخه نو موږ تاسو وایو چې بیا پرنټ که b. که چیرې زه دا پروګرام رن کړم نو موږ ته به د b قیمت پرنټ کړي ځکه 10 دی د b قیمت. که وګورو دلته f که چیرې a غټه سوه له b څخه نو دی دا شرط پرنټ کوي، او الف موږ ته دا کار کوي. که چیرې لومړنی شرط غلط سو نو بیا راسه دغه دوهم شرط د الف شرط وګوره چیک یې کړه چې دغه شرط صدق کوي که نه کوي. نو دا و د الف استعمال، یعنې که زموږ مخکینی شرط غلط سي یا هغه صدق ونه کړي نو ته راسه دغه زموږ ستاسې د الف شرط وګوره. دلته اوس دغه لومړنی شرط موږ تاسې غلط سو نو د الف شرط راغی او هغه هم ټرو سو. else statement: the else keyword catches anything which isn't cut by the preceding condition. else statement دا کار کوي موږ تاسو ته که چیرې موږ تاسو مخکینی کنډیشن صحیح نه سي نو د else statement هغه کنډیشن که صحیح نه سي نو د هغه مخکې که هر الیمنټ سو هغه موږ ته، یعنې که چیرې زموږ کنډیشن صحیح نه سي else دغه پارټ رن که، یعنې
که اف صحیح نشي بیا د ایلس برخه رن کېږي. مثال زه بیا هم راځم که ا غټه سوله بي څخه زموږ ته ا پرنټ که داسې ونه سو نو ایلس is execute. که چیرې زه دا پروګرام رن کړم موږ ته به دغه جمله پرنټ سي ځکه چې دلته دغه د ا لومړنی شرط صحیح نه سو. که چیرې لومړنی شرط صحیح نه سي یعنې که د اف شرط صحیح نه سي نو زموږ د ایلس برخه بیا رن کېږي. که چیرې زه دا رن کړم که وکړم ایلس is execute یعنې دا د ایلس برخه راسو. که چیرې زه راسم دغه د ا قیمت چینج کړم 100 ته نو موږ ته به دا ځلې 100 پرنټ سي ځکه دلته شرط صحیح سو اف بلاک رن سو. او که چیرې دغه شرط صحیح نه سو هغه که یو شرط وي که دوه شرط وي که درې شرط وي نو هم زموږ ستاسې لپاره بیا د ایلس بلاک رن کېږي. مثال زه اوس راځم بل اف سټیټمنټ کې چې دا وارې زه دوه شرطه کاروم. اف که چیرې ا غټه سوه له بي څخه پرنټ که A is the biggest value. بیا راځم یو بل شرط ګورم elif په elif کې پاڼه که b غټه سوه له a څخه print b is the biggest one. بیا هم راځم if که a او b exactly سره مساوي شوي print a and b are equal. په آخري کې د ایلس برخې ته راځم. که چیرې زموږ دا ټول شرطونه غلط سي یعنې برابر نه سي نو په ایلس بلاک کې پرنټ که else block is running. که چیرې زه دغه پروګرام دغه یو اف زه رن که چیرې زه دا پروګرام رن کړم a is the biggest value. که چیرې زه اوس راسم a کوچنی کړم b is the biggest value دغه دوم شرط صدق وکړي دا رن سو. که چیرې زه دغه دواړه والیوګانې سره equal کړم که وګورو a and b are equal. که چیرې زه راسم دغه شرط کمنټ کړم د الف دا شرط زه کمنټ کړم یعنی اوس بیا ایکول دی دا ځلې د ایلس بلاک رن کېږي ځکه دا شرط هم غلطېږي ځکه دا دواړې والیوګانې سره ایکول دي مساوي دي دا شرط هم غلطېږي نو د ایلس بلاک به رن سي. که وګورو ایلس بلاک از رنینګ چې دا و د اف ایلس الف او ایلس توپیر. له هغه وروسته موږ شارټ هینډ افس لرو. شارټ هینډ اف یعنې موږ تاسې په لاندې ډول ویلی سو چې څنګه زه وایم a او b زه لرم a او b ته وراسوی که شل او دېرش. که چیرې زه راسم زه د شارټ هینډ اف استفاده کوم یعنې یوازې یو اف سټیټمنټ ده زه وایم اف که چیرې a غټه سوه له b څخه پرنټ که a is the biggest. که دا کوم موږ ته کوم رنګ کېږي نه زه به د a قیمت غټ کړم. که چیرې زه دا رنګ کړم وګورو a is the biggest value چې دې ته موږ تاسې شارټ هینډ اف وایو یعنې دا موږ تاسې په لاندې ډول د اف سټیټمنټ وکاروله چې دا و شارټ هینډ اف سټیټمنټ که یوازې موږ یو شرط ولرو نو دا رقم یې هم لیکلی سو. که چیرې موږ تاسې راسو دا به زه کمنټ کړم شارټ هینډ اف ایلس. که چیرې موږ تاسې دوه شرطه ولرو نو لومړی موږ لیکو پرنټ ورته پرنټ که a is the biggest value if که a غټه سوه له b څخه else b is the value یعنې په دې ترتیب که چیرې موږ وایو لومړی ته دغه پرنټ که a پرنټ که که چیرې a غټ سوه له b څخه که a غټه نه سوه له b څخه نو په else کې پرنټ b که چیرې دا پروګرام زه رن کړم a is the biggest value که چیرې دا ځلې زه د value اضافه کړم نو که چیرې رن کړم b is the biggest value یعنې دلته شارټ هینډ اف ایلز موږ کار کوي پرنټ a اف که a غټه سوه له b څخه ایلز پرنټ b. دا یې لنډ مثال دی. موږ تاسې کولی سو چې د شارټ هینډ دوه کنډیشن هم په شارټ هینډ اف کې استفاده کوو.
مثال لومړی راځم زه کوم پرنټ که موږ ته A که چیرې اوس شرط وکړو if A غټه شوه له B څخه که چیرې A له B څخه غټه شوه نو موږ ته A پرنټ که else پرنټ که A که مساوي شوه له B سره پرنټ که A مساوي B if که چیرې زموږ داسې A او B exactly مساوي شوي else که دا دواړه شرطونه غلط شوه نو پرنټ موږ ته B پرنټ A که چیرې زموږ داسې A له B څخه غټه شوه else پرنټ A مساوي B که چیرې A او B سره مساوي وي که چیرې دا دواړه شرطونه غلط شوه نو زموږ تاسې د else برخه یعنې B به پرنټ شي که چیرې زه دا پروګرام رن کړم B پرنټ شوه که چیرې زه د B قیمت کوچنی کړم که وګورو A پرنټ شو موږ ته که چیرې زه دا دواړه قیمتونه د B او A سره مساوي کړم نو موږ ته به A مساوي ده له B سره چې دا د دوهم شرط و د شارټ هینډ یعنې د شارټ هینډ لپاره دوه شرطونه که موږ تاسې جوړو هم په شارټ هینډ اف کې کارولی شو